بسم الله الرحمن الرحیم د شپږم کلاس جنرال ساينس دی. مونږ دې ځای ته رارسولي وو تېره ویډیو کې ارګن سیسټمز د اعضاو نظام ته م رارسولي وو. هغه کې مختلف نظامونه ویلي وو. که تاسو زما په دې چینل کې نوي یئ نو تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ. د هغې فایده به دا چې زما نوټیفیکیشن د نوي ویډیو به تاسو ته په ټایم باندې درځي چې زه اپلوډ کوم. او بله دا چې تاسو پلی لیست ته ځئ نو د خپلې خوښې ویډیو په اسانه باندې کتلی شئ. نو ارګن سیسټم ته مونږ رارسولی وو، په هغه کې ټاپک په نیمایي کې پاتې شوی او ویډیو ډېره زیاته اوږدېده. نو اوس ورپسې چې کوم ځای پاتې دی هغه به په دې ویډیو کې کوو. مونږ 3 ډایګرام باندې بحث کړی وو په تېره ویډیو کې. هغه کې مونږ سرکولیټري سیسټم ویل او ماسکولر سیسټم هم ویل او ډایجسټیو سیسټم باندې هم خبره کړې وه. اوس یو څو سیسټمې نورې پاتې دي. د ارګن سیسټم د اعضاو د نظام یو څو سیسټمې نورې پاتې دي. هغه تاسو دا خبره کړله چې اعضا به رایوځای کېږي ارګنز، او دا به ورک ټوګیدر په شریکه باندې کار کوي او یو سیسټم نظام به جوړوي. نو دغه ته ارګن سیسټم وایي. د دې نه بغیر چې دی نو د ژوند بنیادي کارونه نه کېږي او دا د انسان د ژوند لپاره ډېر زیات ضروري دی. دلته د انسان مثال ورکړی دی. نو ورپسې بیا چې دی نو بل ټاپک دی اوس نو همدغه ټاپک دی خو مخې ته روان دی او نور نظامونه پکې ورکړي دي، نور سیسټمز دي پکې. نو په پیج نمبر 8 باندې ورکړی دی ریسپیریټري سیسټم. ریسپیریټري سیسټم دې ته وایي چې دې ته عملي تنفس وایي. په دې کې به داسې کار کېږي چې اکسیجن ګیس به مونږ اخلو د پیپړو په ذریعه باندې او کاربن ډای اکساید ګیس چې کوم دی هغه بهر د پوزې په ذریعه باندې وباسو ماحول ته. او ریسپیریټري سیسټم کې به داسې کار کېږي چې د اکسیجن کم مونږ واخیستو نو دا به د بلډ سره د اینې سره ور یوځای کېږي. نو دلته دا وایي چې د ریسپیریټري سیسټم پرووایډز اکسیجن ټو د بلډ. د ریسپیریټري سیسټم کار دا دی د عملي تنفس د ساه د اخیستلو نظام چې کوم دی د دې کار دا دی چې دا زموږ سره ورکوي پرووایډ کوي اکسیجن ټو د بلډ. اینې ته اکسیجن ورکوي دا نظام اینډ ریموز کاربن ډای اکساید او د اینې نه کاربن ډای اکساید ګیس لرې کوي. دا د ریسپیریټري سیسټم کار دی. په دې کې چې کوم ارګنز شامل دي نو هغه دا دي ځکه چې دا ارګن سیسټم دی د اعضاو نظام دی. نو چې د اعضا نظام دی نو ښکاره خبره ده چې په دې کې به ارګن نه یوځای شوي یو کار به کوي. نو په دې کې زموږ سره ټریکیا ده. ټریکیا چې دی نو دې ته وایند پایپ هم وایي. په دې بریکټونو کې ورته لیکلی ده ساه اخیستلو چې کومه نالۍ ده د هوا نالۍ چې کومه ده که نه دغه ته وایند پایپ هم وایي او ټریکیا ورته هم وایي. دا ارګن پکې دی او لنګز پیپړۍ پکې دي. په دې کې پوز هم شامل ده، پوز یې نه ده ورکړې دوی. دا ټول ارګن چې رايوځای شي نو دا به یو نظام جوړ کړي. دغه ته ارګن سیسټم وایي. او دا چې کوم نظام جوړوي د پیپړۍ، پوز او ټریکیا د هوا نالۍ نو دې ته ریسپیریټري سیسټم وایي. او دا د دې په ذریعه باندې زموږ اینې ته اکسیجن ګیس دي، کاربن ډای اکساید ګیس دي لرې کېږي. ورپسې بل دویم سیسټم دوی ورکړی دی نروس سیسټم دی. اعصابي نظام یې ورکړی دی. اعصابي نظام دوی داسې لیکلی چې نروس سیسټم کنټرول آل اکټیویټیز اف د باډي. اعصابي نظام چې کوم دی نو دا به د وجود ټول کارونه ټول اکټیویټیز چې کوم دی ټولې سرګرمیانې هغه به قابو کوي، په خپل اختیار کې به راولي. د دې اختیار نه بغیر به بل څوک نشي کولی. اعصابي نظام کې زموږ سره چې کوم ارګن شامل دی هغه برین دی، دماغ دی، سپاینل کارډ دی او نارو دی. دغه سیلز پکې دي او ټیشوز پکې دي او دغه به رایوځای کېږي ارګن به جوړوي. نو هغه ارګن چې دی نو برین او سپاینل کارډ دی. سپاینل کارډ او د برین په ذریعه باندې بیا فیصلې کېږي او د وجود ټول کارونه به دا کنټرول کوي. نو دغه ارګن پکې رایوځای شو، د یو نظام جوړ کړو، نروس سیسټم یې جوړ کړو، اعصابي نظام. انسان د وجود لپاره ډېر زیات اهم دي دا ټول. ورپسې بل ورکړی دی اکسکریټري سیسټم. اکسکریټري سیسټم دې ته عملي اخراج هم وایي. عملي اخراج مطلب دا دی چې زموږ په وجود کې کمې پالتو مادې جوړې شي او هغه د یو نظام په ذریعه باندې د وجود نه بهر وځي. دغه نظام ته اکسکریټري سیسټم وایي. نو د اکسکریټري سیسټم ریموو ویسټ فرام د باډي. اکسکریټري سیسټم کار دا دی چې دا زموږ د وجود نه پالتو مادې لرې کوي. یو اکسکریشن یو سیکریشن. په دې باندې هم ما په تېره یو ویډیو کې خبره کړله. اکسکریشن دې ته وایي چې زموږ د وجود نه یو پالتو څیز موږ ته ضرورت نه زموږ د وجود نه مکمل بهر وځي لکه یوریا ایک وغیره شو. بیا ورپسې یو سیکریشن. سیکریشن دا چې هغه زموږ په وجود کې دننه کېږي او د څه فایدې لپاره کېږي او څه کیمیکل خارجېږي. لکه په معده کې کېږي زموږ سره هارمون خارجېږي زموږ سره په وجود کې سلایوا چې کوم ده د لاړې چې کمې دي دا نو دغه ته سیکریشن وایي. او د بهر چې ته وځي پالتو مادې دې ته اکسکریشن وایي. نو دا اکسکریټري سیسټم شو. او دا عملي اخراج چې کوم دی یا نظامي اخراج چې کوم دی نو په دې کې چې کوم ارګن شامل دي نو هغو به ارګن سیسټم جوړ کړی. نو هغه کډنیز دي، ګردې دي، په دې کې یوریټر کم پیپونه چې دي د ګردو نه مثانې ته بلیډر ته راغلي نو دا ارګن په دې کې شامل دي. او دا اکسکریشن کوي. دوی یو نظام جوړ کړی دی ارګن سیسټم یې جوړ کړی. هغه کم ارګن سیسټم چې دی نو هغه ته اکسکریټري سیسټم وایي. ورپسې بل دوی ورکړی سکیلیټل سیسټم. په دې باندې هلته هم لږه خبره شوې وه. دا خبرې کول چې ستا په وجود کې 206 هډوکي دي
دا څه کار کوي د سکیلیټل سیستم سپورټ ته باډي دا د وجود مدد کوي داسې نیغې ودرولې دی که دا پکې چېرته نه وي نو وجود به نیغ په نیغه نه وي بس دا به په ځمکه باندې پروت وي د دې یو کار دا دی چې سپورټ د باډي د وجود له سهاره او مدد ورکوي and protects delicate organs and help in movement بل کار یې دا دی د سکیلیټل سیستم د ډانچې د نظام او هډوکو دا کوم نظام چې دی هډوکو نه ډانچه جوړه ده ډانچې یو نظام دی دا یو سپورټ سهاره ورکوي د وجود چې دا وجود یې داسې نیغ ودرولی دی بل حفاظت کوي پروټیکشن کوي پروټیکټ کوي څه شی ډیلیکیټ ارګن نازک چې کوم اعضا دي زموږ په وجود کې دننه and help in movement او په حرکت کې هم مدد ورکوي نازک اعضا دا دي زموږ سره چې زړه دی پیپړې دي دا هر څه چې دی نو دا په دې سکیلیټل سیستم کې دماغ دي زموږ سره نازک د ټولو نه نو هغه په دې سکیلیټل سیستم کې د ډانچې د هډوکو په دې نظام کې رابند دی نو دا هم یو سیستم دی او دا د ارګنز نه جوړ دی نو پاکې سکل ده او ریب کیج دی د کومه کیج خو پنجرې ته وایي اصل کې ریب چې دی نو دا پښتو ته وایي پښتو په کومه پنجره چې ده په دې کې دننه زلم باندې دی طرف ته ورسره چې دی پیپړې چې باندې دي دا انټرنل ارګن چې کوم دي زموږ سره ډیلیکیټ نازک چې کوم ارګن اعضا دي دا حفاظت هم کوي او مدد ورکوي زموږ سره په حرکت کې او زموږ د وجود چې دی نو دې سپورټ کوي او داسې نیغې ودرولې ده موږ د دې په ذریعه باندې حرکت هم کوو نو دا مختلف ارګنز چې رایوځای شوي او دې سیستم جوړ کړی و نظام یې جوړ کړی و دې ته ارګن سیستم وایي نو اوله کې سیل و د سیل نه بعد چې دی نو سیلز یو شانتې سیلز به رایوځای کېدل او هغو بل یو شکل جوړه هغه بل شکل او ساخته به یې چې دی نو ټیشو وایو او ټیشو به یو خاص کار کوو بیا مختلف ټیشو به رایوځای کېدو یو ارګن به جوړوو او ارګن هم یو خاص کار کوو بیا به ډېر ارګن رایوځای شو نو ارګن سیستم یې جوړ کړو اوس د دې نه بعد چې بیا تاسو کومه خبره کوئ دا ټول نظامونه چې رایوځای شي نو دا به یو پوره ساه لرونکی جوړ کړي هغه ته ارګنیزم وایي دا و سیلولر ارګنایزیشن په اخر کې وایي په دې کې چې ټیچر ویل ایکسپلین دیٹ آل دیس سیسټمز کوارډینیټ ټوګیدر فار نارمل ورکینګ اف د هیومن باډي وایي ټیچر به دا خبره وکړي استازو چې یاره دا کم نظامونه مونږ ټوټل وویل نو دا به د دوی په خپل منځ کې به یو کوارډینیشن ربط ته وایي تعلق ته وایي دا به په شریکه باندې په یو ربط باندې کار کوي او د انسان د وجود چې نارمل کم کار دی د هغه مدد به کوي فار نارمل ورکینګ اف د باډي نو په دې ټولو نظامونو په خپل منځ کې یو ربط وي او دغه ربط په وجه باندې به د انسان د وجود چې کوم کارونه دي نارمل کارونه هغه به ټوټل کوي لکه ربط به داسې چې دماغ به ورکوي معدې ته چې هرته سیکریشن وکړه خوراک هضم وکړه بیا زموږ وجود ته دماغ به دا فیصله کوي چې هرته حرکت وکړه که نه ته ګرم شه ته یخ شه وجود ته به وایي نو دا په خپل منځ کې به د ټوټلو چې دی نو یو ربط وي او دا به د نارمل کار کولو دپاره چې دی نو ډېر